Dear student, Assalamu alaikum. I am Irfanullah, lecturer of mathematics at LEEDS College, Peshawar. Today is my topic about complex number. نن به مونږه د کمپلیکس نمبر په باره کې خبرې کوو چې کمپلیکس نمبر څه ته وایي، د ضرورت ولې راغلی او دا په کم کم ځای کې استعمالیږي. کمپلیکس نمبر definition دی the sum of real and imaginary part is called complex number. د ریل او د imaginary part مجموعې ته کمپلیکس نمبر وایي. دا مونږ په z سره ظاهرو، دا برابر وي z equal a plus b iota. په دې کې a او b دا ریل نمبر وي، یعنی دا دواړه د ریل سیټ ته بلانګ کوي او آی پکې ایوټا یو گریک لیټر دی، یونانی لفظ دی او دا برابر دی ایوټا برابر دی انډر روټ -1. سیملرلی ایوټا سکویر کومونګه په دې باندې سکویر واخلو او په د باندې سکویر واخلو، دواړه سایډ ته سکویر واخلو، نو ایوټا سکویر به موږ سره د -1 برابر شي، ځکه چې انډر روټ او سکویر یو بل ختموي. دغه رنګي ایوټا کیوب موږ لیکلی شو ایوټا سکویر ملټیپلای ایوټا. ایوټا سکویر موږ سره برابر دی د -1، دا دې موږ ایکسپلین کو، ملټیپلای ایوټا او د دې دواړو د ملټیپلیکیشن نه ماینس ایوټا حاصلیږي. دغه رنګي ایوټا پاور 4 مونږ لیکلی شو ایوټا سکویر پاور 2. ایوټا سکویر برابر دی د -1 او په -1 چې سکویر راشي دا به د +1 برابري، ځکه چې دا 2 مونږ سره یو ایون نمبر دی. ایوټا پاور 5 دا مونږ لیکلی شو ایوټا پاور 4 ملټیپلای ایوټا او ایوټا پاور 4 مونږ ایکسپلین کو چې دا د 1 برابر دی ملټیپلای ایوټا، د دې د ریزلټ نه ایوټا حاصلیږي او دا رنګ مونږه ایوټا پاور 6 لیکلی شو ایوټا پاور سکویر پاور 3. ایوټا سکویر د -1 برابري، -1 پاور 3 دا د -1 برابري، ځکه چې دا 3 یو آډ نمبر دی او چې کله په نیگیټیو د فاس آډ نمبرز راشي دا به د -1 برابري. دا رنګ مونږه ایوټا پاور 7 لیکلی شو ایوټا پاور 6 ملټیپلای ایوټا پاور 1. مونږ سره په 9 کلاس کې یو ریزلټ دی when the bases are same power should be added، یعنی دا مونږ داسې لیکلی شو ایوټا پاور 6 مونږ سره، یعنی دا مونږ داسې لیکلی شو 2 پاور 3 2 3 ځه 6 ملټیپلای ایوټا او ایوټا سکویر مونږ سره برابر دی د -1 او -1 د فاسه چې 3 راشي -1 په پاور کې چې 3 راشي دا به د -1 برابري، ځکه دا 3 یو آډ نمبر دی او چې ایوټا ور سره ملټیپلای کو ماینس ایوټا به حاصل شي. دا رنګ مونږه ایوټا پاور 8 لیکلی شو 2 پاور 4 2 4 ځه 8 او ایوټا سکویر د -1 برابر دی، -1 د فاسه 4 راشي دا به د +1 برابري، ځکه دا مونږ سره یو ایون نمبر دی او ایون نمبر چې کله په نیگیټیو د فاسه راشي دا به د +1 برابري. ایوټا پاور 9 مونږ لیکلی شو ایوټا پاور 8 ملټیپلای ایوټا پاور 1، ځکه چې بیسز سیم نو پاورونه به جمع کیږي، نو ایوټا پاور 8 مونږ سره د 1 برابر دی او ایوټا پاور 1، یعنی دا مونږه د دې د ملټیپلیکیشن نه مونږ ایوټا حاصلولی شو. سیملرلی ایوټا پاور 10 مونږ لیکلی شو ایوټا سکویر پاور 5. ایوټا سکویر مونږ سره د -1 برابر دی او پاور چې 5 راشي دا 5 مونږ سره یو آډ نمبر دی او چې کله هم په ماینس باندې د فاس آډ راشي دا به موږ سره د -1 برابري. ها د دې ټولو ریزلټونه فرست مونږه د دې نه څه ډرایو کړو، یو دوه اهم ریزلټ مونږ ډرایو کړو، دا به مونږ ډسکس کوو. خو دې نه مخکې مونږ وایو امیجنري نمبر. امیجنري نمبر د سکویر روټ اف نیگیټیو نمبر از نون ایز امیجنري نمبر. چې مونږه په نیگیټیو نمبر چې څومره دي په هغه باندې انډر روټ واخلو، سکویر روټ پې واخلو، نو دې ته مونږ ته چې کوم نمبر حاصلیږي هغې ته وایي امیجنري نمبرز. نوٹ ایټا سټوډنټس دپاره مونږ یو دوه اهم خبرې دا به یاد ساتئ. نمبر 1 آی پاور 2n دا به مونږ لا +1 کله راکوي، دا به +1 اله راکوي چې کله مونږ سره n مونږ سره یو ایون نمبر n مونږ سره څه یو ایون نمبر، ایون نمبر مونږ سره څه دي 0 +-2 +-4 and so on، او دغسې دا به -1 راکوي چې کله مونږ سره n څه وي یو آډ نمبر وي +-1 +-3 +-5. دا به څنګه +1 راکوي او څنګه به -1 راکوي. +1 به اله راکوي چې کله مونږه څه واخلو، اول مونږه آډ نمبر اخلو، ان ما یو آډ نمبر واغستو 1، هغه زه دلته پوټ کول غواړم، نو دلته د ان په ځای ما 1 واغستو
2 1s 2 بشي او آیوټا سکویر مونږ ته مخکې نه پته ده چې دا د -1 برابر دی. دغه رنګې که مونږه n یو ایون نمبرز واخلو 2 یو ایون نمبر دی د دې n په ځای مونږ 2 یو ایون نمبر واغستو د دې 2 2s د دې نه 4 حاصلېږي او آیوټا فور 4 مونږ داسې لیکلی شو. آیوټا سکویر د -1 برابر دی -1 سکویر راشي +1. نو د دې نه دا ثابته شوه چې کله مونږه دلته n ایون نمبر اخلو نو +1 به راکوي او n چې مونږه اډ اخلو دا به -1 به راکوي. دغه رنګې مونږه په دې کې هم د n په ځای که مونږه +1 یعنی ایون نمبرز واخلو نو مونږ له به پلس آیوټا راکوي او که اډ نمبر واخلو ماینس آیوټا به راکوي. نوٹ every real number is complex number. هر یو ریل نمبر مونږ سره کمپلیکس نمبر کیدی شي ځکه چې ریل د کمپلیکس یو سبسیټ دی. 2 مونږ سره یو ریل نمبر دی دا مونږه کمپلیکس لیکلی شو خو هر یو کمپلیکس نمبر ریل نشي کیدی. د نفستی کنجوګیټ څه ته وایي؟ د ریفلیکشن اف کمپلیکس نمبر اباؤٹ ریل ایگزسٹ از نون ایز کنجوګیټ. فار ایگزامپل z equal to a plus b آیوټا که مونږ دواړه سایډ ته بار واخلو دې ته بار هم ویلی شي او کنجوګیټ هم ورته ویلی شي. که مونږ دواړه سایډ ته کنجوګیټ واخلو نو په دې کې به امیجنري ساین به چینج شي. Thank you for watching.